ویل رب العالمین چې موږ تاسو نږدې کېږو په 15 کارونو یو پکې صدقه ده 15 کارونه ځان سره یاد ساتئ د شپې په اخر حصہ کې مونږ یو حسن بصری فرمایي د شپې په اخر حصہ کې دعا رب العالمین قرآن کې فرمایي سجدي حدیث مسند احمد کې څلورم راځي نفل پنځم قرآن کریم باندې شپږم په نفلي صدقات باندې وم په جهاد په سبیل الله باندې اتم په تقوا او اخلاص باندې نهم په مانځ باندې لسم په زکات باندې یو لسم په ایمان بالرسل دو لسم په صدقه باندې دیر لسم په کلمه صالحه څوار لسم په عمل صالح او پنځم ابن قیم رحمه الله فرمایي چې صاحب د فتح المجید کې ونه نمبر صفحه کې نقل کړی دی المحبت مع الله عز وجل رب العالمین سره مینا ورسره به دا خبرو کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ارشاداتو کې یو حدیث کې صرف درې شیونه راغلي نن نسل شکارونه دي چې انسان کله مړ شي دا میټر پسې جاری پاګه کې صدقه ده یو شی ځان لپاره دی عمر راغی خیبر اسمه کې ټوله ورکړه یو بل صحابي راغی قیمتي باب الله عز وجل قرآن کې فرمایي چې لن تنالوا البر اچرته بم جنت ته داخل نشي تر څو پورې چې محبوب شه رب العالمین له ورنکای موږ چې جامع زړی شي د الله په نامه دا درواله دا چرته الله دی على حبه يوم انا دا الله سره دی مینه ده حبه يوم انا مال سره دی مینه ده حبه يوم انا فعل سره دی مینه ده حبه دا منم دی مسکین سره دی مینه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم کول راځي عائشہ رضی الله عنها چې اشتري و ارث ختم شوی دی اې دی غړي صرف یو ځلې چې په پاتې را و ارث پاتې دي دا نه دا پاتې مال خو هغه مال چې غیدونه له ذخیره کې وروي لګي نو په دې مقام کې چندې شروع شوي ابا رضی الله عنه منافقان دا ملنډ شروع کړي نبی کریم علیه الصلاه والسلام د تبوک په طرف باندې اوس ملګری برابرې د مدینه منورې په علاقه باندې خپل زیبانه د قیادت او د نعمت په زیبانه محمد بن مسلمه رضی الله تعالی عنه پر خودو علي بن ابي طالب لویل چې تاسو موږ په کور کې پاتې شه او جنډې